دروانی میاشتی پش پاله سمنیتا پلوک پیرسا اسلام آباد کی د پختو ژبې د اولسی سندرغاړي زرسانگی په نوم یو حال جوړ کړی شو چې پرانیستی په خپل زرسانگی وکړه. زرسانگ په پختو لوک یا اولسی موسیقۍ کې یو ځانګړی حیثیت او نامه لري او چې کله هم د اولسی موسیقۍ ذکر راغلی نو د زرسانگی یو قربان د خلکو په ذهنونو کې غځونې کړي. د لوک پیرسی د ډایرکټر فوزی سید وینا د چې دفن په حواله په پښتو کې ډېر غټ غټ هنرمندان شته. خو دوی ځکه د زرسانګې په نوم حال جوړ کړو چې د نوموړي د پښتو په لوک موسیقۍ کې ډېر خدمات دي. هم لوک موسیقۍ میں کام کرتے ہیں اور لوک موسیقی ہم پر لوک موسیقی کے کار کو او کہ لوک موسیقی پہ حوالہ او قتل شی نظر سانگ ادا سے آواز دے چکل آواز راپور تکی نو اولسی سندرت رہ راوزی اور دوی مخبر ادا دا چیز ہغا جوندے اتل گنم او ہغی لومڑے دفن خودن ہم پر لوک ورسے کے کڑے وا او پیو طریقہ ہغا دے لوک ورسے دریافتے زکا چپکال نول سواش پگا ویایم کی پلومڑے زل ہغے زمین پر سٹیج باندھی سندر ویلی وا دریافتی اور 1976 میں پہلی دفعہ وہ ہمارے سٹیج پہ یہاں گائیں. پدی مخه د پښتو ژبې دانشور او لیکوال سلیم راز وویل باید د خیبر پښتونخوا حکومت هم د لوک پیرسي تقلید وکړي او د پښتو هنرمندانو ته حق مقام ورکړي د کوم چې دوی مستحق دي. اجمل خټک په نوم باندې چې کوم دی هلته یو چوک په حیدرآباد کې هغه دغه شو خو هلته اوس چې کوم دی یو هوایي کمپنۍ چې کوم دی خپل جازو درولې دی او لکه هغه د پبلیسټی لپاره چې کوم نو هغه یو دغه نو لکه موږ دا سو ویل دا مطالبه وکړله چې دا د اجمل خټک چوک ته په کاره چې اجمل خټک تصویر یا دغه نوم چې کوم دی دلته ډیر ښکار راشي. دا جن بدر منیر روډ په پیښور کې شته دا د سینماګانو کابلنې دی خو شاته دا سینماګانو روډ چې کوم دی دا د دې ته بدر منیر روډ وایي هغه مې د بدر منیر بورډ پر لګېدلې په کاره چې نور داسې زموږ چې کوم دی په فلمی ہیرو دی ہیروئن دی هغه په نوم چې کوم دی وشي او دین علاوه زموږ تاریخ او ثقافت په اړه سره په پیښور کې ډیر کمی دی. مشال ریډیو چې د خیبر پښتونخوا د کلتور د سانګي یو افسر اکبرالدین په دې اړه پوښتل نو هغه وی په خیبر پښتونخوا کې ځینې سړکونه او چوکونه د هنرمندانو او لیکوالانو په نوم جوړ کړل شوی او راتلونکي کې به هم دا عمل روان وي. ډیر داسې شته چې هلته نمونه شته لکه د خوشحال بابا په نوم باندې شته کالج شته یونیورسٹی شته دغه شان د نورو زموږ چې کوم ملي اتلان دي مبارزین دي دغه شته او په روان وخت کې هم امکانات لري چې نه یوازې د دې په نومونو باندې با چې کوم زمونږه تللي ښاغلي دي چې هغه په پښتو ادب کې یا په کلتور په حساب سره داغي یو مهم کردار دی. داغي په نمونه به کالجونه جوړیږي روډونه به جوړیږي بلکې د هغې د فن اعتراف به هم کیږي. د پښتو ژبې د هنرمندانو او فنکارانو وینا ده چې دوی ته د درناوي ورکولو سره سره باید چې د دوی د مالي ستونزو ختمولو لپاره هم وفاقي او صوبایي حکومت اقدامات وکړي. سراج زهیر، مشال ریډیو، اسلام آباد.